أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. دا نوی لیکچر د شروع کېدو نه مخکې موږ په خپل دې لیکچر کې ډېر زیات ټایم واخیستو، خو څه مصروفیاتو د سکول دا زموږ د وړو چې کوم دی سیکنډ ټرم ایګزام شروع دی، نو د هغې مصروفیاتو په وجه باندې زموږ لیکچر لیټ شو. د هغې لپاره معذرت غواړو. او تیر لیکچر کې موږ دا خبره کړې وه چې زموږ سره تیر لیکچر کې کوم و هغه و ریلیټیو اټامیک ماس اینډ اټامیک ماس یونټ. ها بالکل دا زموږ سره تیر لیکچر و، په هغې کې موږ ویلي چې زموږ سره مطلب موږ ماس سپیکټرومیټر زموږ سره یو انسټرومنټ تیار شوی و، په هغې باندې موږ د ایټم چې کوم دی د هغې اټامیک ماس معلوموو. موږ وایو د یو ایټم اټامیک ماس چې کوم وي په نیوکلیس کې موجود وي. ولې په نیوکلیس کې زموږ سره پروټان او نیوټران چې کوم دي هغه موجود دي، او بوهر چې کوم دی هغې باندې ایکسپریمنټ هم کړی و. هغه وي چې زموږ سره د ایټم په منځ کې یو سخت شان څیز دی چې د هغې نه ریس چې کوم دی هغې سایډ ته نه پاس کېږي، هغه واپس موږ ته راځي. نو دغه سنټر چې کوم نو په دې کې زموږ سره څه نیوکلیس او په هغې کې پروټان او نیوټران موجود و. بل اټامیک ماس چې کوم دی اصل کې زموږ سره اټامیک ماس هغې څیز ته ویلی کېږي چې په هغې کې زموږ سره په د یو ایټم په نیوکلیس کې چې څونه د پروټانو تعداد یو څونه د نیوټرانو تعداد دا دواړه چې موږ په خپل منځ کې ایډ کړو موږ وایو دا زموږ سره څه دی اټامیک ماس دی. اوس په نیکسټ لیکچر شروع کېدو نه مخکې موږ ستاسو نه درخواست کوو چې زموږ چینل چې کوم دی د سوات کالج ایټ په ریکورډ سوات په نوم باندې دی، او دا تاسو خامخا سبسکرایب کړئ. کوم مونوګرام چې تاسو ته په سکرین ښکاري دا زموږ سره په پکچر باندې لګېدلی، نو تاسو خامخا زموږ چینل چې کوم دی سبسکرایب کړئ او بیل آیکان ضرور دباو کړئ، که پرس که زموږ نوې ویډیو راځي چې د هغې باقاعده نوټیفیکیشن تاسو ته کېږي. بل زموږ ویډیو چې کوم دی تاسو لایک کړئ، شیر کړئ، او که پرس که څه مسله پکې په لیکچر کې نو باقاعده تاسو کمنټس کولی شئ، خپل کوېسچن تاسو کولی شئ، او انشاءالله د هغې جواب به تاسو ته بر وخت حاصلېږي. نو نوي لیکچر ته ځو، نیکسټ پیج ته ځو چې په نیکسټ پیج کې زموږ سره ټاپک سره نو زموږ سره په نیکسټ پیج کې تاسو وګورئ زموږ سره دا کیمیکل فارمولا. اوس کیمیکل فارمولا څه شی دی؟ د یو کیمیکل د پریزنټ کولو دپاره چې مونږه په سیمبل پام کې مونږه یو فارمولا ولیکو، نو هغې ته مونږ وایو چې زموږ سره څه ده کیمیکل فارمولا ده. مطلب زموږ سره یو کمپاونډ دی، صحیح ده، او د هغې سیمبل پام مونږ ولیکو نو مونږ وایو زموږ سره دا څه شی دی کیمیکل فارمولا ده. اوس زموږ سره ګوره په عام نارمل حالات کې نارمل ټایم کې موږ وایو زموږ واټر اوبو ته موږ واټر وایو، نو د واټر زموږ سره کیمیکل فارمولا څه ده H2O. نو دا زموږ سره څه دي H او O چې کوم دی زموږ سره څه دي سیمبل دی. دا O چې کوم دی زموږ سره څه دی د هایډروجن سیمبل دی، او O چې کوم دی زموږ سره څه دی د اکسیجن سیمبل دی. او دا سیمبل موږ ته په پیراډیک ټیبل کې موجود دي، کوم چې زموږ سره په دې باندې منډلیف آی تھنک چې په دې باندې ډېر زیات ورک کړی و نو موږ ته یې ښولي. خو د کیمیکل فارمولا دپاره څه رولز دي هغه رولز ډسکس کوو چې مطلب موږ به کم الیمنټ مخکې لیکو کم الیمنټ په وروسته لیکو. نو تاسو لاندې ګورئ in symbol palm first we mention the electropositive element and then mention the electronegative element. زموږ سره وایي په سیمبل پام کې چې کله تاسو لیکئ نو اولنی منشن کوئ به اول څه الکتروپازیټیو به زموږ سره کم الیمنټ دي. اصل کې اول دا تپوس ذهن راځي چې الکتروپازیټیو څه شی دی. نو الکتروپازیټیو الیمنټ هغه الیمنټ دی چې هغه الکتران څه کوي ریموو کوي، لرې کوي، د ځان نه وباسي. چاله ورکوي بیخي نه وباسي، خو بل کم ایټم چې هغه لی ورکوي. بیا د هغې قسمونه دي زموږ سره په کوولنټ بانډ کې هم پارشلي چارج راځي، پارشلي پازیټیو او نیګیټیو چارج راځي. دغه شان زموږ سره ایانیک بانډ دي، ایانیک بانډ کې موږ وایو زموږ سره چې کله الکتران پرمننټلی بل ته واوړي بل الیمنټ ته نو موږ وایو دا زموږ سره څه دی ایانیک بانډ دی، او په دې باندې به صحیح پرمننټ چارج وي، پازیټیو نیګیټیو چارج به پرې راځي. اوس د دې الکتروپازیټیو او الکترونیګیټیو نه مخکې یوه خبره یاد ساتئ چې الکترونیګیټیویټي دا زموږ سره یو د کیمسټرۍ یو لاجیک دی چې زموږ سره الکترونیګیټیویټي به د چا سې وایي د هغې الیمنټ به سې وایي چې په هغې کې الکتران سې وایي. ولې زموږ سره نیوکلیس چې کوم دی زیاته انرژي باندې د ځان سره هغه څه کوي په راونډ مطلب په اربیټ یې د ځان سره څه کوي ریوالوینګ کوي، په اربیټ باندې ځان سره ریوالو کوي څه شی الکتران. نو زموږ سره ګوره دا یاد ساتئ سیمپل خبر دا ده چې د کم
element atomic number کمی نو اب اول لیکل کیږي او د کم element atomic number چې د اولی element نه سیوای نو اب په دویم پیر لیکل کیږي نو زموږ سره ځکه موږ ته بیا ډایرکټ پته ولګي چې د کم element atomic number کم نو موږ وایو د electropositive دی د کم element زموږ سره atomic number سیوا نو موږ وایو دا سره electronegative په نسبت د هغې دا خیال بکوئ comparing بکوئ صحیح ده مطلب زموږ سره که فرض که تاسو وګورئ دا مثال په تور NaCl زموږ سره په عام نارمل حالات کې د کمپاوند ته موږ څه وایو موږ وایو دا سالټ مالګه ده صحیح شو خو که فرض که د دې کیمیکل فارمولا موږ لیکو نو موږ وایو NaCl په Na باندې به پازیټیو چارج لیکئ او په Cl باندې به څه نیګیټیو چارج په لیکئ دا زموږ سره سره NaCl چې کوم دی دا د سالټ کیمیکل فارمولا ده وس ورپسې ته دو پازیټیو او نیګیټیو چارج ولې راغلی نو موږ وایو د سوډیم اټامیک نمبر چې کوم دی هغه 11 دی په اولی نمبر شیل کې 2 راله په ورپسې نمبر شیل کې زموږ سره 8 الکترون راله او په لاست شیل کې 1 الکترون راغی او زموږ سره دا رولز دي دا اصول دي چې زموږ سره په لاست شیل کې کله 8 الکترون موجود نو دا زموږ سره سټیبل دی دته د بل چا ضرورت نشته دی په خپله څه شو سټیبل شو نو اوس ګوره د دې په لاست شیل کې 1 الکترون دی صحیح شو اوس ورپسې دې خبرې له به واپس راځو خو مخکې کلورین اوس Cl کلورین چې کوم دی د دې اټامیک نمبر 17 دی نو موږ وایو په اولي کې 2 راله په ورپسې کې 8 راله نو 10 تی لاړه او په لاست 1 کې چې کوم دی په لاست شیل کې یا اربټ کې په هغې کې زموږ سره څو راله 7 راله نو الریډي موږ خو دا خبره وکړه د دې نه مخکې چې زموږ سره په لاست شیل کې کله 8 الکترون دا بالا سټیبلي نو ګوره د دې 7 دي نو دته د 1 الکترون ضرورت دی او سوډیم له راشي د سوډیم په لاست شیل کې زموږ سره په اولي کې 2 راله په ورپسې کې 8 راله 10 شو 11 اټامیک نمبر دی نو په لاست کې 1 راغی نو موږ وایو زموږ سره چې دا 1 الکترون لرې شي صحیح ده نو الریډي سوډیم به هم زموږ سره سټیبل شي او کلورین به هم زموږ سره څه شي سټیبل شي ودین د ریاکشن په دوران کې به دواړه زموږ سره څه شي سټیبل شي نو څه چل به وکړي اوس ګوره الریډي کلورین اټامیک نمبر چې کوم دی 17 دی او د Na چې کوم دی هغه څه دی 11 دی نو موږ وایو کلورین چې کوم دی دا څه دی مور الکترونیګیټیټیو الیمنټ دی د چا په نسبت د سوډیم په نسبت بیا موږ وایو سوډیم Na چې کوم دی د هغې اټامیک نمبر 11 دی نو که فرض که دا موږ د هایډروجن سره کمپیر کوو نو موږ به وایو دا د هایډروجن نه بیا څه دی مور الکترونیګیټیټیو الیمنټ دی ولې الکتران یې څه دي سیوا دي او اټامیک نمبر یې هم زموږ سره څه دی سیوا دی نو زموږ سره چلو شو دا یو الکترون چې کوم دی الریډي Cl له ورکو نو چې کله Cl له ورکو نو موږ وایو چې د Cl 17 الکترون دی اټامیک نمبر یې 17 دی نو تا وله 1 ورکو 18 شو او موږ وایو د پروټانو او د الکترانو چارج د پروټانو زموږ سره پازیټیو چارج او د الکترانو زموږ سره چې کوم وي هغه نیګیټیو چارج نو الریډي دته یو نیګیټیو چارج سیوا شو نو چې کله سیوا شو نو موږ وایو په ده باندې به څه راشي نیګیټیو چارج راشي او د سوډیم زموږ سره موږ وایو 11 دي نو 11 پکې پروټان دي په پازیټیو چارج باندې او 11 پکې زموږ سره څه دي الکترون دی په پازیټیو چارج باندې سوري په نیګیټیو چارج باندې نو الریډي د یو نیګیټیو چارج چې کوم دی الکترون هغې چاله ورکو کلورین او کلورین زموږ سره په ماینس چارج شو نو د په ده باندې د پروټان تعداد څه دی سیوا شو که نه نو چې کله په ده کې 10 الکترون پاتې شو او 11 پکې څه دي پروټان نو الریډي د ده سره پازیټیو چارج چې کوم دی هغه څه شو سیوا شو نو په ده باندې څه راغی پازیټیو چارج راغی صحیح شو نو دا اولنۍ خبره دا ده چې الکترو پازیټیو الیمنټ به موږ اول لیکو او الکترو نیګیټیو الیمنټ چې کوم دی هغه به د هغې پسې ورپسې لیکو یوه خبره خو دا شوه د کیمیکل فارمولا په رولز کې ورپسې زموږ سره چې کوم ده ویلنسي نو ویلنسي به همیشه د دې بره سایډ ته وي په کم سایډ باندې په رایټ سایډ باندې اوس ویلنسي ته موږ وایو چې لاست شیل زموږ سره 100 بانډونه جوړوي دا کم الکترون چې دي په لاست شیل کې چې دا 100 بانډونه جوړوي نو ګورئ تاسو دې خوا H2O زموږ سره اوس H2O چې کوم دی نو الریډي د اکسیجن اټامیک نمبر چې کوم دی 8 دی او زموږ سره د هایډروجن اټامیک نمبر چې کوم دی 1 دی نو د په اولي شیل کې د دوو الکترانو گنجایش دی خو د ده سره یو دی نو دی به څه کوي یو الکتران به دی ځان ته دخ کوي صحیح ده دی به څه کوي خپل الکتران به شیر کړي نو دس چل کړی دی په واټر کې د اکسیجن سره څه دی په کوویلنټ بانډ باندې په کوویلنټ بانډ کې زموږ سره دا
الکترانو چې کوم دی څه کېږي شیرینګ کېږي پارشلی چارج په یو راځي په بل راځي زیات تر ټایم به هغې طرف ته تیری هغې ایلیمنټ ته به تیری چې د کم ایلیمنټ زموږ سره صحیح مور الکترونیګیټیټیو ایلیمنټ مطلب اټامیک نمبر یې صحیح سیوای د الکترانو تعداد پکې صحیح سیوای نو چې په چا کې د الکتران په کم ایلیمنټ کې چې د الکترانو تعداد سیوای نو هغه صحیح طاقتور دی د راکاږلو قوت چې کم دی دې ته اصل کې مونږ الکترونیګیټیویټي وایو نو په دې کې څه دی دغه طاقت سیوا دی نو الریډي د ده سر به الکتران ډېر ټایم تیری خو په دې دواړو باندې به څه کېږي پارشلی چارج په راځي او زموږ سره په ایانیک بانډ کې چې کله یو الکتران کمپلیټلی واوړي بل ایلیمنټ ته صحیح شو نو مونږ وایو په دې کې دا څه دی پرمننټلی واوښتو نو دا څه دی ایانیک بانډ دی د کوویلنټ بانډ په نسبت باندې ایانیک بانډ چې کوم دی هغه ډېر زیات څه دی مضبوط دی نو سی چلی شو اوس زموږ سره ویلنسي مونږ دې ته ولیکل چې زموږ سره هایډروجن چې کوم دی دا به سی چل کوي ګوره دوه هایډروجن دی H2O نو یو بانډ یو هایډروجن به یو بانډ اکسیجن سر جوړ کی بل به ورته دلته کې هایډروجن راشي اب بل بانډ جوړ کی نو مونږ وایو زموږ سره الریډي اکسیجن چې کوم دی هغه سی چل وکړو په هغه پارشلی چارج نیګیټیو راځي نو د هغه څه دی دوه بانډونه دي نو ټو مونږ به راولیکو او په دې باندې زموږ سره سره د یو هایډروجن یو بانډ دی دلته کې مونږ سره یو پلس ونه مولیکو ولې زموږ سره دا هایډروجن چې کوم دی دا الکترو پازیټیو ایلیمنټ دی په H2O کې او اکسیجن چې کوم دی دا زموږ سره سره الکترو نیګیټیو ایلیمنټ دی نو الریډي اوس به د دې سره مونږ څه وکړو کراس ایکسچینج یو میتھډ دی صحیح ده هغه میتھډ څه شي کراس به شي ګوره دا به داسې راکوشي او دا ون به داسې کوشي نو زموږ سره به څه شي داسې به شي H2O نو زموږ سره د دې سره دا ون دی خو ون لیکلو ته ضرورت نشته ون زموږ سره سره الریډي موجود دی اکسیجن ون زموږ سره دی که نه نو الریډي زموږ هغې د لیکلو ته ضرورت نشته نو زموږ سره به فارموله راشي H2O نو دا زموږ سره سره کیمیکل فارموله ده د چا د واټر نو کیمیکل فارمولا څه ته وایي کیمیکل فارمولا چې کله د یو کمپاوند مونږ څه چل وکړو سیمبل فارم ولیکو هغې ته کیمیکل فارمولا وایي او بل زموږ سره چې کوم دی د یو کیمیکل د پریزنټ کولو دپاره چې مونږ کم په سیمبل فارم کې لیکل وکړو هغې فارموله ولیکو نو مونږ وایو دا زموږ سره سره کیمیکل فارموله ده که پرس که په دې لیکچر باندې تاسو نه یې پوه شئ نو باقاعده تاسو کمنټس کولی شئ او زما ویډیو چې کوم دی تاسو لایک کوئ شیر کوئ ضرور چې مطلب یو انسان ته په هغې نه څه وشي پیدا ورسي او زما چینل سبسکرایب کوئ بیل آیکان ضرور دباو کوئ او خپل خیال ساتئ د الله په امان